Kontrolü. Sisi. Sisi ne dedi? Baba ka. Да, за узлани ли си? Бегаш не да маха? راسه واغه غواړي دا مسجد دی دا سکول دی اوس دوباره اوبه رالې بېرته دا ګوره دا ختم دي بالکل سر کې سه دا بور لاړې ختم شو
دغه کلی سید ول هم دغه دکانونه چې دا کمپنۍ وه دغه حالات دي په دې کې د ذمه دارانو تقریبا زیات سے زیات سامان خراب دغه زموږ حالات دا د کمپنیانو دغه حالات ماتا وګوره سید کیسه دا یو شنه دی بچا سره بالکل دا هغه مات کوم څه نه راوادي او نو خبره وره یا د کومه ساج دی تا د کوم مو کومه توره ورته ستاسو د عزیز دی کریم سره هم تللی دی سمور دی ولاغ دي نیمه یغه دي پرته لږ ولاغ دي لږ تا واښه کوه دغه کلی سید ول هم چې دغه حالات د دوکانو د کمپنیانو د سمدارانو کمپنۍ کې دغه سامان ګرد داسې سلو نو دا درخواست زموږ د سرکار سه چې زموږ دغه حالات کلی سید ول هم ژړ منځکي لاس راکه زه وخت غوا ودل تر اوسه و ساره بوته دی ویله ودا غوا خالص رونی کمل مدله خو و په بو خو نه بیا پر کوم شي وسه Thank you.
یو شیم ندی بچه‌ام سر داره صورتی حاضر دیده کلی مزکی سر ماست.